السلام علیکم حکومت ګورو په دې اله چې ټول برا تورو او جوړ دی زما تر درولي اریان تاسو ګورئ ټیکنیکل اریان یوټیوب چینل موږ ګورو نن یوټیوب کو تاسو کوم څنګه کول شي بینو ما آی ډی جوړ کو موږ ګور دا دې ښه خوندور راهله چې ویډیو تر پای پورې ګورې ویډیو مستی کوي او موږ ګورو دې جوړول لپاره چې تاسو وګورئ چې خپل آی ډی بینو موږ تاسو یو لینک په کار ته حالې مړه دې ویډیو په ډیسکریپشن کې دا کوم لګو دې خاطر لینک کاپی کړئ او بینوما آی ڈی جوړ کړئ موږ ګورو ډیر اړیکه ده کله چې ویډیو تر پای پورې ګورئ ویډیو مسکیپ کوئ او که چیرې موږ ګورو ویډیو ښه خوښه نو خامخا یې سره لایک کړئ او زموږ چینل هم د سبسکرایبرانو هوئ تر څو زموږ هر ویډیو په ټول د مخه نومړی تر تاسو در ورسیږي نو موږ ګورو ویډیو خامخا یې سره لایک کړئ نو زه ورځم د ویډیو د رپ ویډیو ټوک ما تاسو ته کامل طریقه ته ښایم څنګه کولی شو موږ بینوما کړو دې لپاره به تاسو یو فیسبوک را خلاص کړو مثلا یو فیسبوک را خلاصوم چې لیکي موږ ګورې وایي د هغه بینو مکما او تاسو موږ ګورې کولای شئ چې سره لمبر باندې جوړ کړئ هغه به ما ته ځکه لمبر نو ما مو غوښتل چې تیار راځي د ما کما تاسو ته هم طریقه موږ کوم څنګه کوي زده کوي نو نن زموږ انټرنیټ کمزور زه به ویډیو لپاره سکیپ کوم دا د موږ ګورې ما دې را خلاص کړو چې غواړم د ویډیو نه خان په نوم موږ دا غاډي د غوته خپل غوړین دوه اندازه کم به ما کوم دل پر بتا سره چې فیسبوک سیټینګ کې موږ لیکل سیټینګ موږ سیټینګ اپشن باندې بتا سره کلیک کړئ پرسونل انفارمیشن اپډیټ یور نیم فون نمبر اند ایمیل اډرس نو دا اپشن موږ څنګه کوم ګورو نو کلیک وکړو نو دا مو سیوه نو یو شی به تاسو انتظار وکړو موږ ته لیکلې اډیټ نو په دا نو نه نیم اډیټ نو نه نه اچل به کلیک وکړو نو تاسو موږ ګورئ چې یو کتاب هم پاکي کتاب هم پاکي دلته تاسو ولنګ د هغه په پیسټ کې موږ ګورئ چې هغه لینک د ویډیو په ډیسکریپشن کې در کومه لږه د هغه لینک تاسو را کاپی کولای شئ نو زه اوس موږ ګورئ هغه لینک د کومه چې هغه څنګه کومه را کاپی کومه دا د موږ ګورئ را کاپی کومه تاسو به دلته پرست نیم او لاست نیم کې څنګه کوي ډیسک کوي او څنګه کوي ریویو چینج اپشن باندې څنګه کوي کلیک تر سره اوکې نو دا د موږ څنګه سر موږ نیم چینج کوي دلته به تاسو ښه پاسورډ ته غواړي تاسو څنګه کوي پاسورډ ورته ورکوي چینج پاس چینج سیو چینج موږ څنګه پاسورډ څنګه کوي غلط ورکوي دلته ورکوم پاسورډ ته هم ورکوم پروفائل تو مر سنگ بھی منگا میں ریفریش بھی کو زمون ګور زمون غاډ څنګه تو جنما جوړ شو او نن نن لري هم دا تل کوم ګور دې دې څنګه بینما کول اس بیره له کوم یو پی ان څخه یو پی ان هم نه وسله تاسو کول چې خپل دین څنګه کوي بینما کوي نو دا ومن ګور زم د نن ورځې ویډیو هله چې ویډیو مخ خو خوشي تر بیا پوه چې دا څه خوندور ویډیو تاسو ته مده کومه پلو یا بخون کې خدای مسپارمه هر چیرې چې یاست علامه مالشه